وای زه چې سحر د خوبه پاسم او د کلي من سره دې زم تا یادوم. سلامونه ملګرو، قیصر رضا رضا یم. سحر وختي دی او په هزارا یونیورسيټي کې را روان یو. په منصره کې دا را سره منصور دی، دا شاته عبید دی، دغه حذیفا دی، او دغه چې دی افنان چې دی افنان دی لکی مروت نوی کتل مروت زما یاری وي دا لکی پیغور به ولې درکوم. نو مونږ په هزاره یونیورسيټي کې را روان یو. پښتانه چې هر ځای دا خوند کی، دا ښکل ښکاري په خپل کلچر باندې، په خپل کلتور باندې، په ټپه باندې، په سندره باندې. تاسو ته دا یو څو ټپې ډالۍ وي منصوره، چې د ګل کېدو امید مې نشته، جانان په ځمکه د ملتان کرلی یم. او که یاری کې مردان تراشه تنگی کو سیری سړی غیک پغی ورزینا، او ای کراته ګوري درته ګورم، کراته نه ګوري پروا دی نه ساتم. منصور استا سود هزار یونیورسيټي باره کې څه وایي؟ هزار یونیورسيټي تیز وایي، تیز دا زمونږ پاس سمستر ته انټرنیشنل کړي دي. ها ها، مشکور یو تاسو ته مننه رااله او موږ دونه فریز عزت راغو. مننه، خوشاله اوسه. عبیده عبیده ته سوي بس تاسو ډېر مننه، مهرباني خاله رستا سوي زتو کی. او افنان سه شو، افنانا کم ځای را دی خوشا. ته خود لکی مروتی د ثوابه د خلکو مبارک را ته په شارټ الفاظ کې دوه درې خبرې وکا. دې جنگلي او غیرتمن خلک دي، ها، خاص کر زما ملګری چې کوم دي منصور، ها ها، عبدالله خوشاله اوسه. بس زبر ته دومره وې ما هغه شعر دی منو سیریږي رحمان بابا یو ځای کې وایي چې وی څوک به سپک څوک به درانه راپسې وایي، وی زه رحمان په سپک سپک په درنو درون یم. او دا تاسو لیدی شئ ملګرو، دا ټوله هزاره یونیورسيټي ده. او سحر وختي دی موږ را روان یو، اوس ته چې دپاره بهر ځو او بیا به دې نه پس زه ثوابې ته ځم. وایي که ستا رضا د چا یادیږي او لار دې راوالي ثوابې ته دې راځي نه. خو ځای پاته پکې سوې ملګرو. دادا سریدی شهدا د هزارا یونیورسيټي گراوند دی. دا دې کې څوک فوټبال کی، څوک پکې کرکټ کی، هغه دی اوس هم ماشومان پکې لګیا دي کرکټ پکې کی. د کم قوم، د کم خلکو، د کم کلی چې گراوندونه آباد دي، نو د هغه قوم، د هغه کلی اسپتالونه بشاړي. ملګرو دا پکې تاسو لیدې شئ، دا پکې واکینګ ٹریک دی. ټوټل ڈسٹینس چې دی 360 میټر دی منصورا، 360 میټر په یو کیلومیټر کې دا 1000 میټر ای دا واکینګ ٹریک دی. فری باندې دلته ځوانان او پیغلې دلته واک کی، استادان دلته استلی دي او کورونه دي پکې، او ټول دلته پاتې کیږي. او دا چې دا پکې د فوټبال گراوند دی، او دا چې ویه دا تاسو دا زمانہ کلیوال دی منصور دی، او دا غو بیت دی، دا خپل چې دا لکی مرات دی، خو زه پاتیا شجانا دی. دا ته ډیر تیز مزه کنه، ته منډه وای. سلامونه ملګرو، قیصر رضا رضا یم. او په هزارا یونیورسيټي کې را روان یو. عباس تیرا سره، عباس چې دی دا زما د سکول مرګره دی. عباس لکس لوشا سعیدا، عباس سره زما لس کال په یو ځای په یو سکول کې سبق ویلې دی. زما د لسو کالو یارا د بل په یو ورځ یارې دی پرې خو زما. نو عباس او ما یارانه کله کوله ډیر ښه، او سرتور ولاړ وي ته کېرو. وا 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 وا، وي خدای به مې بیا د کلی خان کی د ملنګې کچکول مې ډیرو ګرځونه، او زلفې په بر ګدر کې وینځي، اها، په نری باندې او چوي مونږ پیسې. وا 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 وا، ډیر خو. او ټپې مې ډیرې درته وکړې عباس، او مطلب مې داري چې ماین در باندې ما. ملګرو دا دې را روان یو په هزارا یونیورسيټي کې. منصور راته وی یونیورسيټي ته هم وی چکر دل در کو مانو. دا سر روان منصور چرته دوسو دا مونږ ډیپارټمنټ نو او چې زو سایت روان. ها ها، نو زو کې څنګه زناور شته؟ انسانان چې کوم دی یل تر زناور وجد نه خو، ځا بیا مونږ روان یو. دا زو به وینو او نور چې کوم ډیپارټمنټس دي هغه به وینو. صحیح ده کنه ملګرو؟ دا تاسو لیدې شه، دا پکې ډیپارټمنټس دي په یونیورسيټي اف هزارا کې. زوالوجي دی، بایو انفارمیټکس دی، انګلیش دی، پاکستان دا پکې کم یو دی، خاخه پاکستان سټڈیز او پولیټیکل ساينس. ولې ټول داسې یو ځای لیکلي ته بورډونو کمې دی ورسره، اسلامیک سټڈیز او انګلیش او دا هدیا غیو ځای دی. او دا سایکالوجي دی، سایکالوجي کمپیوټر ساينس او انفارمیشن ټیکنالوجي، ټیلی کمیونیکیشن، مایکرو بایولوجي او بایو کیمستري او ایم ایل ٹی او ڈی پی ٹی. ایم ایل ٹی ڈی پی ٹی دا چیرې ډیپارټمنټ دی منصور کنه، دا ڈپلوما دا ملګرو. دا ټایم په هزارا یونیورسيټي کې ولاړ یو. دا تاسو لیدې شئ
دا سات تاجک دے دا سوابی سٹوڈنٹ سوسائٹی صدر دے دلتا او دا ٹول سوابی نائٹ چے دا ارینج کرو دا ٹول دے سر ملگری دی سوک ملمانہ راغلی او سوک دی یونیورسٹی دی نو سادا نائٹو شو ډیر خپل شو دا نائٹ بارہ کرا تا سو وای دا سوابی کلچر نائٹو دا گی بارہ کرا تا سو وای دا بیگانی نائٹ حوالے سر خدا خبر ہے چے نائٹ ډیر خپل طریقے سر او شو کورم نہ طریقے سر بالکل بالکل جنگ جگڑا دا بکی اونی شو او چے کم ملمانہ راغلی مونږ لک دا سوابی کله نور کله خلکو د ټول مونږ ډیر شکریا ادا کوم او سپیشلی ستا مننه دورا وخت د دورا کارونو باوجود مونږ له ټیم را کوم بس زبردست غيو زبردست غيو شیر ډاله کوم چې چاځل نه په خور کې نه زی او چې سوک راځینو د کابل ناراضي مهرباني خوشاله اوسه آباد اوسه.